د اشرف غنی او پخوانی پاوس په اړه د ملا برادر تازه خبرې وایي چې کرزی او عبدالله مو بخل غنی مو هم بخلی دا چې نور یې څه ویلي جزئیات هم دغې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د طالبانو حکومت رئیس الوزرا لومړی مرستیال عبدالغنی برادر ویلي کابل ته د ننوتلو پر مهال طالبانو هیڅ داسې پلان نه درلود چې ګواکې پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی دې وژني. نوموړی دا څرګندونې وروسته له هغې کوي چې پخپله پرسول شوي ولسمشر محمد اشرف غنی او ورته یو شمېر نږدې کسانو ویلي طالبانو پلان درلود چې د پلازمینې کابل له نیولو وروسته ښاغلی غنی وژني. خو د طالبانو مهم مشر ملا برادر د افغانستان ملي راډیو تلویزیون سره په ځانګړې مرکه کې دا ادعاوې رد کړي دي. ملا برادر دې مرکه کې ویلي ګڼ شمېر افغان مشران او سیاستوال دا مهال افغانستان کې دي او د ده په وینا عادي ژوند کوي او له خلکو سره ښه ګوري. ظاهرا د نوموړي اشارې پخواني ولسمشر حامد کرزي او پخواني اجرایه رئیس عبدالله عبدالله ته وه چې دواړه د طالبانو له واکمنېدو وروسته کابل کې پاتې شول. خو پرزول شوی ولسمشر محمد اشرف غنی د نوموړي نږدې سلاکاران او د پخوانۍ کابینې ډېری غړي د کابل د سقوط پر مهال له افغانستانه ووتل. ښاغلي غنی د کابل له پرېښودو یوه ورځ وروسته په یو ویډیویي پیغام کې ویلي وو دا ورته د نه منلو وخت چې د افغانستان یو بل زعیم یا مشر دې هم پلازمینه کابل کې وژل شي. د نوموړي اشاره د افغانستان یو بل پخوانی ولسمشر ډاکټر نجیب الله ته وه چې د 1996 کال کې طالبانو د پلازمینه کابل له نیولو وروسته په دار وځړولو. خو د طالبانو د رئیس الوزرا لومړی مرستیال عبدالغنی برادر وایي د دوی مشر ملا هیبت الله ټولو وګړو ته عمومي بخښنه اعلان کړې چې په هغه کې د پخواني حکومت چارواکي هم شامل دي. ښاغلي برادر د حکومت پخواني څېرې په فساد تورنې کړې او ویې ویل چې دوی نشو کولای د فساد، قتل او لوټمارۍ خپل عادت پریږدي. نړیواله ټولنه طالبان ملامتوي چې په تیرو څلورو میاشتو کې د ښځو حقونه تر پښو لاندې کړي او حکومت یې د خپلې ډلې له غړو جوړ کړی دی. خو ښاغلی برادر وویل چې د طالبانو اوسنۍ کابینه لنډمهالې ده او په اوږد مهال کې به په دې فکر کې یو چې باصلاحیته کسان د مرستیالانو یا وزیرانو په توګه وګمارل شي. عبدالغنی برادر د افغان پوځ د پخوانیو افسرانو د وژنو او شکنجو د راپورونو په اړه د پوښتنې په ځواب کې وویل چې د پخواني حکومت ټولو غړو ته بخښنه شوې خو د تاوتریخوالي ځینې وروستۍ پیښې د شخصي دښمنیو زیږنده وبللې. درنو لیدونکو تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.